بسم الله الرحمن الرحیم. امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږ تیر څه کلاسونو نه د اپریټنګ سیسټم ریلیټډ د انټروډکشن نه واخله مونږ را رسیدلی یو مختلف قسم پاپولر اپریټنګ سیسټم مونږ ډیفاین کړل چې په کې یونیکس، لینکس، وینډو اپریټنګ سیسټم. په تیر کلاس کې مونږ میکنټاش اپریټنګ سیسټم ایکسپلین کړی و. په دغه کلاس کې مونږ کوشش دا دی چې مونږ ایکسپلین کو انډرایډ اپریټنګ سیسټم. Android operating system feature به explain کو، دغه نه علاوه advantages به explain کو، disadvantages، component یې موږ سره څه دي، nature موږ سره د Android operating system څه. په لاست کې به موږ سمري د ټول چې کوم لیکچر دی دا به پکې explain کو. نو زه به initially د Android چې کوم operating system دی دا به زه define کم. څرنګه به define کم، زه به وایم چې د proper definition داسې پکار دی چې Android operating system is an open source Linux-based mobile operating system developed by Google, initially by Androids, while in 2003 it is acquired by Google. Officially موږ سره چې کوم Android operating system دی دا موږ سره officially launch شولو په 2008 کې. د کمرشل اولنی انډراید ډیوایس چې کومې موږ سره HTC موبایلز وو، کمرشلی موږ سره دا فرست مطلب انډراید بیس ډیوایس و چې په دغه کې کمرشلی په 2008 کې چې وشولو دا لانچ شولو، انډراید اپریټنګ سیسټم لانچ شولو. نارملی موږ سره پرایمریلی دا ډیزاین شوي د سمارټ فون دپاره، د ټیبلیټ دپاره. خو که موږ د لیټیسټ ټي وي وکړو، سمارټ واچ وکړو، د لیټیسټ چې کومې موږ سره کارز دي دا وکړو، یا انټرنیټ آف تھنګ IoT چې کوم ډیوایسز دي دا وکړو، په دغو ټولو کې موږ سره چې استعمالیږي انډراید اپریټنګ سیسټم استعمالیږي. انډراید اپریټنګ سیسټم یې موږ سره چې کوم هغه موټه فیچرز دي اول با ایکسپلین کو. او غلنی چې کومې مطلب موږ ویلی شو چې دا موږ سره یو اوپن سورس او کسټمایزیبل اپریټنګ سیسټم دی. نو دغه څه مطلب دی چې دا موږ سره بیس کیږي په لینکس کرنل باندې، او دا موږ سره موډیفای کوي څوک مختلف قسم چې کومې موږ سره مینوفیکچررز دي. مطلب دا چې مختلف مینوفیکچرر سمارټ فونز ډیوایس یا موبایل ډیوایس کریټ کوي چې په کوم کې موږ سره د ټچ سکرین کیپیبلیټي ده. نو اصل کې دا موږ سره اوپن سورس پروجیکټ دی چې دا پیورلی بیس دی په موډیفای ورژن د لینکس کرنل کې ډیولپ کړی. موږ سره انیشلی دا چې دی انډراید انکارپوریشن دی، او بیا موږ سره دا چې کړلو دا خرڅ کړلو. په 2003 کې انډراید انکارپوریشن دا ډیولپ کړلو، په 2005 کې خرڅ کړلو او انټروډیوس شولو انیشلی په 2008 کې. 2007 کې دی موږ سره انیشلی انټروډیوس شولو. موږ سره د ټولو نه موسټ وایډلی یوز اپریټنګ سیسټم دی چې څومره موږ سره سمارټ فون مینوفیکچرنس دي لکه سمسنګ شولو، HTC، موټرولا، هواوی، دغه نه علاوه موږ سره ویوو، دغه نه علاوه اوپو، دا مختلف قسم چې څومره موږ سره سمارټ فون دي په دغو ټولو کې موږ سره چې استعمالیږي د انډراید اپریټنګ سیسټم استعمالیږي. که بیا موږ نیچر وکړو نو موږ سره په دغه کې کیپیبلیټي د ملټي یوزر او د ملټي ټاسکینګ دواړه هم شته. په دغه کې ملټیپل ایپس سایملټینیسلی موږ سره چې کېږي رن کېږي. دغه نه علاوه که موږ وکړو په موږ سره په دغه انډراید چې کوم اپریټنګ سیسټم دی دا موږ سره ټچ سکرین فرینډلی ګرافیکل یوزر انټرفیس لري. مطلب دا چې دا موږ سره یو اپټمایز ګرافیکل یوزر انټرفیس لري د څه شي دپاره، د موبایل ډیوایس دپاره. که ټایم شیرینګ پوینټ اف ویو سره موږ خبره وکړو نو دا موږ سره ایفیشنټلی چې کومې موږ سره CPU سایکلز دي دا موږ سره څه شی کوي، دا شیر کوي موږ چې څومره موږ سره رننګ ایپس دي په هغو کې. که بیا موږ وکړو ګوګل انټیګریشن نو په دغه کې موږ سره بلټین د جیمیل، د میپس، د یوټیوب، د پلی سټور، دغو ټولو انټیګریشن موږ سره څه دی دغه کې پاسبل دی په انډراید کې د ګوګل سره. که موږ بیا ایپ ایکوسیسټم وکړو نو موږ سره په میلیونو باندې ایپ دا چې دی په ګوګل چې کوم پلی سټور دی په دغه باندې اویلیبل دي. نو مطلب دا چې موږ سره دا یو ښه ایکوسیسټم لري د اپلیکیشن والا او پراپر انټیګریشن لري د ګوګل سره. موږ چې کړی شو دا موږ مطلب دا د ګوګل سره انټیګریټ کولی شو. مطلب بلټین د جیمیل فیچرز، د میپس چې کوم ګوګل میپس دی، دغه نه علاوه موږ سره ګوګل ډرایو شول، او دا مختلف قسم چې کوم فیچرز دي د ګوګل چې کوم پروپرایټي فیچرز دي دا موږ سره چې دی په دغه کې الریډي مطلب امبیډ دي. که موږ ملټي میډیا سپورټ وکړو نو په انډراید اپریټنګ سیسټم کې موږ سره د آډیو، د ویډیو، د کیمرا، دغه نه علاوه چې کومې موږ سره اپټیمایز گیمینګز دي دغو ټولو فیچرز پکې شته دی، سپورټ پکې شته. که کنیکټیویټي موږ وکړو نو کنیکټیویټي کیپیبلیټي په دغه کې موږ سره نارملی دا سپورټ کوي، وائی فای، بلوټوث، NFC، دغه نه علاوه GPS، هاټ سپاټ،
دا مختلف قسم موږ سره د کنیکټیویټي هغه مطلب فیچرز دي چې دا سپورټ کوي. که سیکورټي پوینټ اف ویو سره موږ وکړو نو په دغه کې د ایپ پرمیشن دغه نه علاوه سینډ باکسینګز یا موږ سره مختلف قسم ریګولر د سیکورټي پیچز پکې دا شي کیږي دا پکې ټایم ټو ټایم ردرومي. که موږ نوټیفیکیشن وکړو نو دا موږ له ریل ټایم سیستم وایډ نوټیفیکیشن پینل باندې موږ له مختلف قسم نوټیفیکیشن راکوي. او که موږ اپډیټ وکړو نو موږ سره ریګولر اپډیټس او مختلف قسم نیو چې کوم ورژنز دي دا ورژن ریلیز کیږي وذ کوډ نیم. فار ایگزامپل موږ سره کپ کیپ دی، اوریو پای دی، دغه نه علاوه موږ سره انډرایډ 14 دی. دا مختلف قسم موږ سره چې دی انډرایډ ویریشن یا ورژن دی. دغه نه علاوه که موږ اوس په راشو د انډرایډ بس ایډوانټیجز وي دا خو فیچرز وو. فیچرز موږ سره ایډوانټیجز دا دي چې دا اولنی دا چې دا فری اوپن سورس دی. مینوفیکچررز او ډیولپر موږ سره دا شی کولی شي دا کسټمایز کولی شي. یو بیګیسټ یا لارجسټ ایپ ایکوسیسټم ان د ورلډ موږ سره په څه شي کې دی په انډرایډ کې دی. دغه وجه نه دا یو بل ایډوانټیجز دی. که موږ نیکسټ ایډوانټیجز وګورو نو موږ سره وایډ سپریډ یا وایډ رینج اف ډیوایس د لو موږ سره ان فلیګشپ نه واخله تر د های فلیګشپ پورې په دغو باندې موږ سره چې رن کیږي موږ سره دا رن کیږي د چې کوم انډرایډ اپریټنګ سیسټم دی. دغه نه علاوه موږ سره سټرونګ ګوګل سروس انټیګریشن فیچرز پکې شته دی. که فلیکسیبیلیټي پوینټ اف ویو سره موږ وګورو نو په دغه کې کسټم رومز تیمز او ویجټس دا موږ سره پکې شته نو دا موږ سره های فلیکسیبل شولو. که موږ سپورټ وګورو نو ملټي ټاسکینګ دی او په بیک ګراوند کې پروسیس هم رن کیدای شي. مطلب دا یو پروسیس مو شي کړلو یو پروسیس مرن کړلو ملټیپل پروسیس په سیم ټایم کې موږ شي کولی شو په سیم انډرایډ چې کوم ډیوایس په باندې رن کولی شو. او فریکوینټ سیکورټي او فیچرز چې کوم اپډیټس دا کیپیبلیټي هم پکې شته. که موږ ډیس ایډوانټیجز وګورو د هر شي چې ایډوانټیجز وي ډیس ایډوانټیجز هم وي نو فریګمنټیشن دی یو ډیس ایډوانټیجز دی. فریګمنټیشن شي ته ډیفرنٹ ډیوایس سره ډیفرنٹ موږ سره چې څومره ډیفرنٹ ډیوایسز دي دا مختلف ډیوایس مختلف ورژن د انډرایډ رن کوي. دغه ته موږ دغه ته موږ فریګمنټیشن یو دا چې شی دی موږ سره یو ډرابیک دی. دغه نه بعد که موږ وکړو موږ سره سیکورټي ریسک موږ سره دا لږه مطلب دا چې مالویر ته د اوپن سیسټم په وجه باندې دا ډېر زیات پران دی. مطلب ایزیلی ټو ایکسس موږ سره مختلف قسم چې کوم چونکې دا اوپن سیسټم دی او موږ مختلف قسم چې کوم دغه ایپس ایکوسیسټم دی هغه نه سافټویر ډاونلوډ کړو نو میکزیمم دغه ډاونلوډینګ د ایپس کې داسې پراپر چیک اپ نه وي نو په دغه کې سیکورټي ریسک وي چې موږ سره مالویر راشي. او دغه نه علاوه موږ سره چې کوم د لو اینډ ډیوایس په هغو کې نارملی چې کوم د ریسورسز دي د دغه هیوي یوزیج کیږي. خو بیا که موږ وکړو د بیټرۍ مطلب پوینټ اف ویو سره نو نارملی دغه چې کومه د بیټرۍ د ډراین کېدو هغه د کمپیریزن دی د آیوس نه فاسټر هغه د فاسټ دی. یا موږ ویلی شو چې بیټري لایف چې کوم دی دا کم دی د څه شي د هغه سیټ چې کوم انډرایډ وي ایز کمپیر ټو آی او ایس ته. که اپټمایزیشن پرفارمنس وګورو نو په سم چې کومې موږ سره هارډویر دي په هغه کې دا لیس اپټیمایز پرفارمنس ورکوي. بل موږ سره نارملی مختلف قسم پری انسټال ایپس موږ ته میلاویږي پکې چې بخته موږ سي بولټ ویر نو په مختلف ډیوایس کې موږ ته ډېر قسمه پری انسټال ایپس میلاویږي هغه موږ سي بولټ ویر موږ هغه فری چې کوم پری انسټال ایپس یې موږ سره په انډرایډ په سیسټم کې چې کله موږ یو انډرایډ اپریټنګ سیسټم انسټال کړو په یو انډرایډ فون باندې نو په هغه کې موږ سره د بولټ ویر یا پری انسټال ایپس وي میکزیمم وي نو دا مې موږ سره چې یو ډرابیک دی. که زه اوس کمپوننټ د دغه انډرایډ اپریټنګ سیسټم له راشم نو دغه کې موږ سره لینکس کرنل دی چې کوم کور کمپوننټ دی چې دا د سیسټم منیجمنټ د هارډویر منیجمنټ د سی پی او منیجمنټ د میموري منیجمنټ کی. دغه نه علاوه پکې موږ سره مختلف قسم لایبریریز دي چې دا پرووایډ کوي فنکشنلټي د ګرافیک د ډیټابیس د ویب براوزینګ د دغه والا. دغه نه علاوه که موږ انډرایډ رن ټایم وکړو نو اے آر ټي یا ډیل ویک ورچوال مشین یا وی ایم ډیل ویک وی ایم ورته موږ یو نارملی ایبریویټډ فارم کې وی ایم ویر ایبریویټډ فارم دی. وی ایم ویر چې شوي مختلف قسم چې کوم اپلیکیشن دي دا یو په ورچوال انوایرمنټ کې رن کیږي. که اپلیکیشن فریم ورکس یې موږ وګورو نو موږ سره مختلف قسم بیسک کومې فنکشنلټي دا پکې موږ سره مینیج کیږي لکه اکټیویټي سروس کنټینټ پرووایډر دی موږ سره هغه بیسک فنکشنلټي دا پکې ایزیلی مینیج کیږي د اپلیکیشن نه. که موږ اپلیکیشن وکړو نو موږ سره سیسټم اپلیکیشن پکې فون کانټیکټ میسیجنګ او دغه نه علاوه مختلف قسم تھرډ پارټي اپلیکیشن موږ سره پکې چې دا پاسبل دی. که بیا موږ نیچر د دغه انډرایډ اپریټنګ سیسټم وګورو
on the basis of nature دا موږ سره ملټي یوزر سپورټ پکې شته دی ملټي ټاسکینګ سپورټ پکې شته مطلب سیورل ایپس موږ سره په یو ټایم کې رن کېدای شي ټایم شیرینګ کیپیبلیټي پکې شته دی دغه نه علاوه موږ سره اوپن سورس دی فری دی چې موډیفای یې کړي په لاست کې به د انډراయిډ اپریټنګ سیسټم زه تاسو ته سمرایز کم چې انډراయిډ اپریټنګ سیسټم از ا لینکس بیس اوپن سورس ملټي ټاسکینګ ټایم شیرینګ موبایل اپریټنګ سیسټم developed by Android Incorporation initially and sold to Google organization. It is the world most popular mobile operating system known for its flexibility, app ecosystem and device variety through affected by fragmentation and security concern. دا مونږ کمپلیټ دغه چې څومره دغه لیکچر اوورویو دا پکې مونږ ایکسپلین کړل نو هوپفولي چې تاسو ته به د انډرايډ اپلیکیشن ریلیټډ مختلف قسم انفارمیشن ایډوانټیجز ډیس ایډوانټیجز نیچري موږ سره څه شی دی کمپوننټ پکې څه شی دا به تاسو ته اوس کلیر شوی که تاسو ته څه کوېسچن وي نو تاسو یې دغه نه بعد موږ نه په کمنټ کې کړای شئ خو بهرحال ایټلیست که پوه شوي وم کمنټس کې که تاسو ته څه کوېسچن وي کمنټس کې بل دا پوسټ تاسو کوشش کوئ چې دا ریپوسټ کوئ شیر کوئ چې ډېرو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي جزاک الله خیر